تاسو له اهم خبر درکو. سپریم کورٹ د پېښور بی آرٹی په حوالہ د پېښور های کورٹ فیصله کالعدم ګرځول ده او صوبائی حکومت درخواست یې منظور کړی. سپریم کورٹ نیب او ایف آئی اے د بی آرٹی تحقیقاتونه منی کړی دي. تفسیر معلومو د خپل همکار د الله نور وزیر نه. جی الله نور، فیصله نه خبر کې الله نور سره د رابطې کولو کوشش کوو. تاسو له خبر درکوو په سپریم کورٹ د پېښور بی آرٹی په حوالہ د پېښور های کورٹ فیصله کالعدم ګرځولی او صوبائی حکومت درخواست یې منظور کړی. سپریم کورٹ نیب او ایف آئی اے د بی آرٹی تحقیقاتونه منی کړی دي. الله نور موږ سره په لائن باندې دی. جی الله نور وزیر، تفصیلاتونه مو خبر کړئ. جی بالکل نور، نن سپریم کورٹ کے پیخاور بی آئی ٹی متعلق چکم معاملہ وا کم نیب تا دا کیس ور کولو فیصلہ وا چکم پیخاور ہائی کورٹ ہم در دے منصوبے فیصلہ ور کڑے وا نن سپریم کورٹ دے پیخاور ہائی کورٹ چکم فیصلہ وا آغا یہ کلا دم گرزا والی دا دے چیف جسٹس پا مرشای کی چکم جسٹس عمر راتیا بندیال دے دے آغا پا مرشای کی دریتانی بینچ دا کیس سمات اکرو دے نے علاوہ چکم دا غا معاملہ وا دے حقلا خیبر پختونخوا حکومت دے سپریم کورٹ سر رجوع کڑے وا او چکم دے سپریم دے خیبر پختونخوا حکومت اپیل ہو دے نیب خلاف آغا ہم عدالت منظور کرے دے دینے علاوہ دا کیس سماعت کو موقع دے چکم دے اف عدالت اف آئی دا دے تحقیقات و دراول چکم ابوری حکم نامہ وا دے یو یشت دے توسیع ہم ور کرے دا او پا دے حق لا بندے چکم درخواست گزار عدنان افریدی ہو آغا ہم عدالت ہو چے دے دوی چکم دے دے منصوبے حدشات کی دے متعلق منصوبے چکم حدشات بھی آغا ہو سم پزائی بندے موجود دی پا دے کے چکم دے کیس سماعت مفتا جسٹس منیب اختر پخپل بیمار کو چې کوم تحفظاتي اغا تر اوسه پر نه دي ختم شوی نو دا معاملې حل کول غواړي چې کوم جسټس عمر اتیا بندیال وو اغا د درخواست گزار سره پښتو کې هم خبره وکړي نو چې کوم د سره سینیئر فاز جج وو جسټس منیب اختر اغا هم چې پښتو کې چې کوم خبره وکړي هغه باندې خو دای نه دی پدلې خو دای په دې معاملې باندې د جسټس عمر اتیا بندیال سره په دې معاملې باندې متفق دي او چکم نن دا کیس ماتو په هغه باقاعده عدالت ریمارکس ورکړی دي او چکم د خبر پښتونخوا حکومت د نیب خلاف درخواست یا ابتدا و هغه عدالت اپیل چکم و هغه یې منظور کړی دي او باقاعده چکم د دې پېښور چکم میټرو بس پی آر ٹی منصوبے کیس متعلق چکم دستاویزات دي هغې لپاره یې باقاعده پېښور ډیولپمنټ اتارټۍ ته د اضافي دستاویزاتو لپاره د یو میاشتې مهلت هم ورکړی دی چې دوی د خپل چې کوم تفصیلي جواب دی هغه دې په عدالت کې جمع کړي او دې نه علاوه چې کوم دا خبره هم جسټس عمر اتیا بندیال په خپل دماغ کې ورکړې ده چې زندګي کې چې کومه دا یو خبره دته په سمجھ کې ورغل ده چې عوامي عہدیدار چې کومې دا د عوام محافظ وي او پېښور بی آئی ٹی چې کوم وکیل صفائی و هغه هم عدالت ته پېښور بی آئی ٹی کې چې کوم د تحقیقات لپاره د دواړو فیصلې کې چې کوم صرف د الفاظو فرق دی نو نور چې کوم تحقیقات لپاره چې کوم دی هغه ایف آئی ته هم ویل شوي وو په یو فیصله کې او دوهمه چې کومه فیصله وه په هغه کې نیب ته هم چې کوم د نیب لپاره چې کوم تحقیقات دي هغه ذکر هم شو خو په دې هکله چې کوم دوی ته باقاعده جواب داخلولو لپاره پېښور ډیولپمنټ اتارټۍ ته چې کوم اضافي دستاویزاتو لپاره مهلت دی هغه یې یو میاشت ورکړی دی جواب سپریم کورٹ کے جمع کر دیجیے. صحیح مننا اللہ نور وزیر، تفصیلات لپارا. زمگا بل ہمکار محمد فہیم سرا پلائن باندے رہا گی نتا پوس کو دے دے ایک کیس پہا والا باندے. جی فہیم سیب، دا کیس کل دائر شوی او اوس تفصیلات دی. جی نور بالکل، دا سمو دا وړاندې موږ وکتل چې د پېښور بی آر ٹی سروس حواله سره پېښور های کورٹ لون اول اډر ورک ایف آئی اے دا او ایف آئی اے خپل تحقیقات پوره کړه، غو رپورٹ جمع کړه، پاغه باندې بیا صوبائی حکومت لاړو سپریم کورٹ ته. سپریم کورٹ کې پاغه باندې سٹے راغستا چې دا رپورٹ دې کولاو نشي او دا رې سر به موهر یعنی سیل پاتې شي. هغه نه پات موږ دل چې دا خپل درخواست گزار لاړه او پېښور های کورٹ کې یو بل درخواست وکړه، هغه حواله سره بیا نیب ته دا وینا وشوه چې تاسو هم تحقیقات وکړئ، لکه چې یو تحقیقات اول نه شوی وو او بیا هغې نه پس بل تحقیقات احکامات جاری شوي او همدغه پلی وه کومه چې د خیبر پختونخوا حکومت سپریم کورٹ کې واغسته چې دوه بیل بیل حکمونه دي صرف او صرف هغې کې د الفاظو تبدیلی شوې ده. نو که یو اداره تحقیقات کړی دی نو دوباره د بل ادارې تحقیقات څنګه جواب جوړېږي؟ خو بهرحال هم په دغې باندې هغوی ته د پېښور های کورٹ چې کومه فیصله وه هغه کالعدم شوې ده، سپریم کورٹ هغه کالعدم کړې ده. نو چې کوم دې وخت کې د پېښور بی آر ټی موږ د تحقیقات خبره کوو لګیا یو نو صوبائی حکومت دغه پلی اغستې را چې کله دغه منصوبه مکمل شي
کله د کی کنستراکشن ورک مکمل شي او پخپل تحقیقات کی او هغه خلکو مخه تراوړي او تر اوسه پورې دغه منصوبه چې کم کنستراکشن کار دی هغه نه دی پوره شوی. په 14 اگست کال 2006 باندې وزیر اعظم عمران خان دغه منصوبه شروع کړه، بس او چلے بس او سم چلیږي لګیا دی. او موږ ګورو چې دی کې دننه دوا مین ډیپو، یو د خار مینس کې چې کم مونږه ډبګره ډیپو یادو او بل د حیات آباد ډیپو، او سپورې د هغې کار نه دی پوره شوی. او سپورې مونږه د چمکنی ډیپو کې دننه هم کار ګورو لګیا یو، نو دا کار پوره کړو. د صوبایي حکومت دسمبر ډیډ لاین ورکړو، هغه هم تیر شو، جنوري هم ختمه شوه، فروری داله او تاسو پورې په دې باندې کار روان دی. چې کله پورې دا کار پوره کیږي نه، صوبایي حکومت دا وینا ده موږ به هغه پورې تحقیقات مخته نه راوړو، هغه به تحقیقات موږ نه کوو. نو اوس تمه دا ده چې دا تحقیقات مکمل شي، دا کنسټرکشن ورک پوره شي او د هغې نه پس حکومت پخپلا دا تحقیقاتي رپورټ مخته راوړي او تر هغه دمه پورې هغې کې څنګه چې اوس ذکر مو کوله نور چې یو میاشت ټایم د ایف آی اے چې کوم موږ تحقیقاتي رپورټ مخته راوړو خبره وا پای باندې سیاډر دی، هغه سیاډر کې هم د یو میاشت ایکسټینشن سپریم کورټ ورکړه. جی مننه محمد فهیم تفصیلاتو لپاره. محمد فهیم خبرولو د سپریم کورٹ پیښور بی آر ٹی په حواله د پیښور های کورٹ فیصله کالعدم غرزول شوی او د صوبایي حکومت درخواست یې منظور کړی دی.